मटा प्रेसलब आगा प्रेसलब उजिस्ताप सरपरस्ताई के स्ताप निगराने के वजीराला अकरम खान दुरानी दो पेरे आगे तरह विजिट को आओ इब्तिताई मागा वगड़ा और ब्याज दागे न बाद सशिवी दागम टूल स्ताद मखीरी पजेर दी जो मटा प्रेसलब मखीर तले शादा रागे ग्राना मशरा पहर से की तरह किरा गलिदा हर चाहता दागा हक मिलाव शे दे या वत मिलावेगी खुजडीर बापसूस सरवेमा چې دا مټه پریس کلب یا د مټې صحابي برادري چې نن دلته ولاړه ده دا لا هغه شان دی تصور مونږ نشي کولی چې یاره مونږ کوم ترقیاتي انقلاب چې تا راوستی دی کوم د خلکو حق چې تا خلکو ته په درشل ورساو چې دوی ته د هغې څه سیله میلاو شوې ده دا خبره ګرانه مشره په دې نه کوو چې ته د حکومت نمائنده ما مخکې عرضو کړو چې ته زمونږ دلته کې د مټې پریس کلب حصه‌ای तो मटी प्रेस क्लब बानी है कचर तथा पर 2000 की मुंगता या पर 2002 के फल द निजामत दफ्तर ने वे प्रेस है और मुंगाल के प्रेस क्लब ने वे जो कड़े नुनन खुब न मट प्रेस क्लब हो और न मुंगल तक गिरा गोंडू ग्राना मशरा दान चीज ता मुंगल खपल दफ्तर रखो ता कुर्सी रगड़े ता पर निशर रखो ता मट प्रेस क्लब जोड़ो د مټ پر سلب جوړول کې بانیان نشته خو بانی دی او هغه هم ته او موږ ستا سره وګه په وګه درې دیو ستا کشران یو ګران مشر دل تم ستا راوستل یقین په خوله وګر دې لپاره نه دی زه بلا شک شوبې دا خبره کوم زګه ما د خپل مرګر زړه خبره کړې ده ته چې هر څونه صبح حکومت زموږ سره امداد کوي موږ دغه قطع انداغه په سوچ فکر کې نه یو چې دغه امداد دې زموږ سره ونه کی زه بیسید چیرمین استانا ورکوټ شاندې درخواست دا کوم چې کوم مینستا په 2002 نوالا تر د 2013 د پاکستان تحریک انصاف د حکومت پورې وا هغه مینه دې مټې پریس کلب مرګر لور کا دا مرګري هغه وخت کې چې تا کوم مینه دې سره کړو ته په حکومت کې نه وي نو وزیر اعلی صاحب او نو وزیر اعلی صاحب وزیر پادشاہ ګران مشرا په کوم ځای کې مونږ وایو چې سندي شي چا ته وایو چې چا ته سندي ملاوي شي کوم ادارې دي چې هغه ته نه دي سپورټ کړي دا چې خوش خبره ده خو کنه ده سپورټ شوی تر اوسه پوری نو هغه مټه پریس کلب نه ده سپورټ شوی د مټ چې کوم د مټ موجوده میډیا ستا خو شاته ناست دي کاغه سوشل میډیا والا د مونږ مرګري دي کاغه د مټ پریس کلب مرګري دي نو که پاتې دا مرګري پاتې راو د دې هدا پورې پاتې دي چې خالی ولا په سالانه یو تقریب شوی دا له برداره یو پای کې داغه مناسب چې پیسې تاسو ورګړي دي او بس هغه ملو شوی دي ګران مشره د مټ پریس کلب صاحبانو د سیلاب د زلزلې د دهشتګردۍ او اوس تا سره د کرونا وایرس په دې جنگ کې اوګه په اوګه ولاړ دي د څه قربانۍ نه ډډه نه ده کړي او که سي کړي نو هغه ټول ستا د مخې دي خو لا تر اوسه پورې مونږ یو کس دانشو ثابتولی د حکومت په لیول باندې ستا د روولۍ په لیول باندې ستا د مشرۍ په لیول باندې چې د مټې پریس کلب صحابیان ولې یا د مټې صحابي برادري ولې د دې وخت پورې اګنور ده هغې ته د هغې هغه جایز حق ولې نه ملوي انشاءالله بیا به هم درسره کوي ځکه وزیر اعلی زموږ دپاره اعزاز دی زموږ دپاره ننګ دی زموږ دپاره پښتو ده او د مټې دپاره د اعزاز خبره ده چې هغه موږ ته دغه الله تعالی یو لوی اعزاز راکړی دی دا به کوو بهرحال زمنګ بازی برګری چې کوم دین هغه کوم چې خلاف تیوس د غوسر سره شي نشته زه هغه ته حیران یم چې د غریبان به کیسه نو سره سره خبري جواب شته نو سره سره کار کول پاتې دي ماته زبل کې اوس خلکو ته میار کړي سکاري ماته خایې چیر په دې اډی پی کې واچو د دې رونو زمنګ د بټي پریس کلب دوی ته مخه پته ده په دې صبح کې پته لګی چې شپېته دي کا اتیادی کې سره تحصیلونه دي دوی د ماته د تحصیل نیم ډالاو په کمی کې چې د وزیر اعلی پاتې شوی دوی چې کله محمود وزیرو د هغه ورځو نه دوی لاس په دغه کې دي اوچت دي ما د دې بل د تحصیل پریس کلب حیثیت وښی
چاغلی یا سوغتلی یا ولی چا فنڈ ور کړی یا دغه سو خبر اوري ما ته دې سواد به ثابت کی زو ګناګار ما ته دې دی په دې صبح کې د تحصیل یو پرستر خپل بلډینګ خو زو ګناګار ها دې دی سکاله په دې په کې ان شاء الله راځي امو شامل کړی دې مټه پرس کلب داغه ول ان شاء الله مو شامل کړی دې خو هغه لازمه کې موږ ته لګي شو راځي کوشش وکړو زمون سره په تحصیل کې اوس دا زما کچې دا غرو رو موږ لګرا غول ډکړه زګی چې زمونږ وکلا صاحبان د پاره زمونږ جوړ شو کمپلیکس هم هغه هم چې زمو په خلک کار شروع کیږي هغه پوزیشن هغه سټنډر شوی دی نو ان شاء الله په کال دوه کې به وکلا صاحبان الته کې لړشي او تحصیل کمپلیکس کې تاسو کتلې زمونږ ډېر خپل بلډینګ روان دی جوړ شو بل جوړی نو په دې کې زمونږ سره اوس د زما کې بچت روزي مخکې موږ لګیا وې دوی تم خو پته ده موږ ډېر کوشش کړو چې په دې کې موږ ته ګټ ملو شو خو چونکې هغه کې مستدا و چې د دیو هغه دفتر چې هغه ډېر ګډ وډ جوړ شوی وي اوس هغه سیز روډو ختم شو نو موږ ته پکې سپیس ډېر راوځي ځکه چې دوی به ان شاء الله شفټینګ وشي دوی خپل هلته کې لړ شي د هغې پورې به ورته موږ د سکیم منظور کړی او په دې قضي کې بدیل موږ یو مزدار ښکلی غوته چې د دوی د حیثیت مطابق او اعلی ترین چې هغه په صوبې په بل تحصیل کې اړوغه شانې بلډینګ نه اب ولا موږ جوړو ان شاء الله زه به د خپلو برګرو ته یو شی واضح کړم د هر چا یو هدي زما یو هدي حد دی چې زه په پالیسی میټرز کې چې مارا سکومره شي زه زما کار نه دی هغه زه نشم کولی که د ترقیاتي کارونو د حد پورې سواد د حد پورې زما حد دی که سیاسي کارونه نه هغه د مټې د حد پورې زما حد دی بعضې برګري زما نه راشي نه هغه زما نه لکه کوم چې صوبایي حکومت پالیسی میټرز دي د هغې کې خبره کوي هغه زه شوټ پورې انکار کوم خبره اړو په کار نه ده چې دوی سوچ هم کوي لکه زه داسې خو نه ده چې یاره دا پریس کلب دی او زما سره یا تعلق دی یا زما سره دوستی ده یا زه د دوی سره نوره ملګرتیا کوم نه دوی به مدې وایي د حکومت چې مدې وایي هغه خو ون وی ټرافیک دی هغه خو هیڅوک موږ هم نه خوښوو مال خو په خپله خونده راکوي چې یاره لکه زموږ بعضې کارونه زموږ نه به غلط شوي بعضې به پاتې شوي په بعضې کې به څه کمی یو غلطي به یو محکمه کوي دوی به خامخا هغه نشاندهي کوي دا خو که دوی موږ ته دا نه ښیي نو موږ ته خو په خپله باندې څه پتن لګي زمونږ ډېر ملګري دي دا ټول ولاړ دي ما ته اکثر ذاتي طور ټلیفون هم وکړي چې دفتانه کار داسې دی د هغو ډېره مهرباني لکه موږ ته هم موږ خو موږ سره جادو نشته بعضې څوک وایي او بعضې څوک نه وایي نو هغه نه ویلو والی چې کوم دي نه ښه خبره نه وي موږ وایي چې ودې وایي خو زما داسې څه خفګان دی د پریس کلب نه یا د بل چا نشته چېرې دلته کې د فلاني ده وکړو فلاني ده وکړو هو په یو خبره باندې سړی سوچ کوي لکه مړ دا جیبو ته کې چلې ده سیاست دې سي لکه سیاست وای کنه دا ډېر لکه تھینکلس او بے شرم وته کې کار دی زه کله کړو ته شروع غوړم سو کې پوسټ کې کله شي سړی خندام ور شي چیرې لکه ما کوم ما تصویر کته نو د خپل سره جوړ شو په دې غاړه باندې وستم په تر کولې کول اړه پاره باندې چې کوم لنج شروع ما ته ډېر خلک راولې کړ نو ما یلا بندیانو لکه بجلی پول لري دا خو موږ لري کو خو لکه دا خپل طریقه دا اوس ماشين راغله نه موږ دی بجلی ته صبر جوړ دا زه وته پد دل ماشين بیا کوم نه راځي په دار چې خپل سوچ دی زبنګ عمومي تور چې کوم سیاست ته نیگیټوي بالکل نیگیټوي لکه پتی علاقے کې چې سونم خلک ته سیاسي ځان ته چې سیاسي خلک وي یا مشران وي وې مړ وې دا کوسي خو ممبران جوړیو سړکونه پیریان جوړیو اسپیټال او سکول خو د حکومت کار دی دوی څوک پته نشته ته زه وګورې هر سړی دا وایي زموږ ډېر ښه مشران یې ماله خندام راشي زه یم دا حکومت خو مخکې ومو دا ممبران مخکې ومو دا پیریان مخکې ومو دا خل د حکومت مخکې ومو نو چا پکې کم سړی جوړ کړی دی چا کمه کوسه چا کم بندونه چا کم اسپتال چا کم سکول چا کم کور کور د بجلی ورسوله چا کم یونیورسټیانې په سواد کې جوړې کړې وې نو هغه تنقید نه وي هغه وسیې غوسه ورولې زه اوس ګورم نو ماشینې پرېښودې دي زه یم یار سپیدې غاپي به موږ به مخه روان یو که زما دې سپو ته کورې کول شروع کړو نو موږ ته مصیبت جوړېږي بیا به زه مخکې نشم زه مخکې نه غواړم زما په ذهن کې یو ټارګیټ یې همیشه ما ته ټول وایي ته لیونۍ یو ته خو د شپې شپې سړی تنګې زه زما یو ټارګیټ یې ده نه د مرګ ژوند پته لګي نه د دې کورسۍ پته لګي نیمې شپې هم پلی شي په ګنټه کې هم پلی شي ټلیفون هم کېدی شي السلام علیکم سامان چته وایي زما ټارګیټ دا دی چې زما پنځه کسان درې ټارګیټ کړي که ما ځان ته پنځه کال ټارګیټ کړی په دوه نیمو کالو کې ما هیڅ هم نوکړي ما هغه خلک لیونی کړو زموږ سره چې د دې صوبې دور کم ځای کې پروجیکټ روان وي نه هغه لا اوس په چته شروع کیږي ما خپلې کمپلیټ هم کړی او ان شاء الله زه اوس ګرځم په پتال پسې ګرځم نشته سکول نشته
اسپیتال نے مسر مکمل شو کالجوں نے مسر مکمل شو میں نوڑو نے مسر مکمل شو سیبال سو کرا کے ناغ پنجرے فٹ روڈ دو کور تلے اگر جی مت یو مین روڈ نشتے پتہ علاقہ کی چاغ بونے کڑے راشی زما ہٹو خل ذاتی طور خلاف تھے کہا تو سواد دا باقی سواد تے کہا تے مٹی دے پنجے بنو کرے رہے جی 200 پاکستانی پنجے بکی گی آلے پیسے تو واغستے یہ بھی بنیاد خبری چلی گی وہ الگ یار دے وزیر اعلی روپے سی دی الگ مال خود الگ شرا کرے دے زو غ خپل نشو خط بولے رورا مدد تکلیف سے دے ز سیاست کوم ز عزت گٹم پیسے گٹم تے پیسے گٹل دے پار دے ماسے دو نکٹ کٹ اپورچونٹیز راغلی دے موقع راغلی دے خپل کاروبار میں کولے شو نور میں سکولے شو پدی سیس کی گٹ دی تاوری ز خپل الکی پیسے سیاست ډیر خپوی گم په خوځه خلې کې زموږ نور مرګري دي په منګور کې نور مرګري دي په بهر کې نور مرګري دي زه به دا خولې ته ګورم زه دا غوونه مخکې کېد نشم ځکه چې هغه د خپل ځی واګداران دي نو هغه سيزونه کې زه ډېر احتیاط کوم زما اکثر مرګري خفشي چې هغه خفشي یا په ما پسې د قصې ټپی شروع کی د منګورې سو مرګري خفشي هغه ټپی شروع کی دې دې ماته وې د وزیر را سره تر اوسه کم تحصیل صحافیان ملو شوې دي مړه د کبي ذلې صحافیان اوسه ملو شوې دي دا سوات ته مړه سوات تاری صحافیان غریبانا ته مګه ملوی دی خو مزید دی خو درې پرتلیم دی ورو مزید چې سوی هغه تجارت ورسی نو هغه خو زمونږ رور والی والا خبره ده لکه دا سده چې دا سره د مخکې نه خبره څنګه چې دوه خبرو 2001 نو زمونږ دغه ضروري تعلق ته او دا ته متیم نه خو چې دوی زمونږ مدي وای سوال نه پیدا کوي نو دوی سازان دي ټنګ ور کی اخیری کې شی وګي وای کی ټنګ ور کی مو به ستیک ته را چې غلطی او دا متویر دي ما روړ چې غلطی را پکې ما ته بخایې خو غلطی را پکې نه او لکه را پسو کوی زما روړې نه وته ضروري نه کوم بیا صفه خبره ده چې ما ته وخایې کنه زما غلطی وخایې غلطی وخایې خو د نشاندهي وکا زب نور سوي بجې دین علاوه لکه څنګه چې ما وي پرېس کلب منګه چولې څه کالي پی ډی پی کې دیو د پاره ګرانټ وزیر اعلی صاحب تقریبا هغه هم سانکشن کېدو ول دي د دې کال ول ګرانټ هغه هم سانکشن شي او نورم چې دوی سره زی دوی زما سره پرابته کی بهتري کې به دوی خپل حصہ واخلي او موږ ته به د هغه باقی پاتې کارونو غټو کارونو نشاندېو کی زر تر زره زمونږ کم کر د کولی زمونږ اوس دغه منظور شو د انیمل ساينس یونیورسيټي نو زما دا کوشش ته چې هغه موږ دې طرف ته ځکه چې زمونږ هغه تر پورم کور شو په انجینری یونیورسيټي مټه موږ کور کړه په زرعی یونیورسيټي باندې او زمونږ انیمل ساينس یونیورسيټي اپروول شوی دا غیر ز کوشش کوم چې هغه موږ دغه طرف کور کو دي خوازه خیل ایریا کې تزمکه بلوشي